أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب. سورة شورا و دو رکوع ویلے شیوے. ابتدا کی منگویلو مسئلہ دا توحید بئی پرد شبہاتو باندے. درے شبہات ذکر شو. اول کے ویچے دا مسئلہ یوازی تکے بل سوکی نکی بل چاند کڑی. داغی جواب وشو چی دا 1,40,000 زیادو کم پیغمبران دی ټولو دا خبره کرلا. مسئلہ دا توحید ټولو بیان کروا. دویم اعتراضو بیا لسم آیات کی تا دے کارون تا دا منگا چی بازی کو دیتا تا نارواوے ناجائز وطوے زمانگ سر چی کم مولیان دی نو آغا ہو وطا جائز وی. نو داغی فیصلے اکڑا جوابو شو چی داغی مولیانو پسی مزے رازی دا اللہ پا حکم ماندے فیصلہ کو. یو با یو سوئی بل با بل سوئی قرآن کریم پا منز کی کہ دئی پاغی باندے فیصلہ کو چی دا قرآن کریم دا اللہ دا حکم مطابق کم یو خبر دا. بیابل اعتراضو سوار لسم آیات کی چی دا خلق ڈلی ڈلی شوی دی تفریقی راغلی. داغی جوابو شو چې د خلکو چې تفریقی جوړی کړلی نو دا په ضد او په عناد باندې دي. کنی دینی توحید خطول یو ده، قرآن او سنت خطول یو دی. دا کمی تفریقی چې جوړی شوی دی شرک ته څوک جایز وی نو دا خو د ضد او د عناد د وجې نه جوړی شي دي. دغه مولیان چې هغه په دې بل طرف باندې روان دي نو هغه په ضد کې اخته دي. تذکرہ د قیامت وا، تذکرہ د استقامت وا، تذکرہ د براءت وا. زما د پارا زما عمل استاسو د پارا استاسو عمل. خلق لگیا دی عذابون غواړي. الله وی فیصله مخکې ما کړله داغی مطابق به خبره کیږي. وس د آیاتونو کې یو طرف ته څه خلق دي چې هغه دنیا غواړي، بل طرف ته څه خلق دي چې هغه آخرت غواړي. نو کم یو خدي دنیا چې غواړي نو دا سړی په خپل باندې پناہ کی دن کے دیں. پانی شے غواړي او ختمی دن کے دیں نو هغه شی ولی غواړي چې هغه پایدار نه وي. پایدار شی غواړي چې هغه آخرت ته د آخرت مزیدی د آخرت ثوابونه دي هغه غواړه. نو څوک چې دنیا غواړي نو دنیا هغه ته میلاویږي، خو د هغه د مقدر مناسب هغه د پاره چې څومره موږ مقرر کړل هغه به ته میلاویږي. وس دی چې آخرت د پاره څومره کسب کوي نو هغه به ته میلاویږي او هغې کې به موږ له زیات هم کوو، زیات به وله ورکوو. څوک چې څومره نیکي کوي، نیکي یو په 10 او د 10 نه اخواته په زیاتیږي چې داغه دومره بیا داغه حسابوم نه معلوم.
بیا یو قسم زوره نه ورکوي او دي د الله نه سوا بل خلق نور خلق هغه نیولی چې دا شریعت به د هغې دپاره هغه وجوړوي. آیا د الله دپاره شریکان شتي؟ دی له زجر ورکوي، رټنه ورکوي دی له په دې باندې او پیدا کړی الله یې، دا هر څه د الله دي او ته بګې ځان لا نور جوړی چې نه زه به حکم د هغه منم. د قیامت د ورځې تخویف ذکر کوي دی لا چې او قیامت ته چې لاړ شي نو هلته کې به په خپل عمل باندې پریشانه. مؤمنان دي چې عمل صالح کړلی نو د هغې دپاره بشارت دی. صداقت د رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کوي په دې خبره باندې چې د خلکو ته اعلان وکړه زه ستاسو نه دا څومره چې مسلې بیانوم دعوت در کوم دا الله احکام بیانوم په دې باندې ستاسو نه اجرت نه غواړم، نه مې تر اوسه پورې غوښتل نه غواړم. ستاسو نه چې زما مطالبه ده نو هغه د الله د توحید ده، د الله د احکامو د منلو ده، د پیغمبر په طریقه باندې د ژوند تیرولو ده. په هغې کې تاسو په دې معاشره کې اوسئ نو په دې معاشره کې ستاسو د یو بل سره مینه محبت هغه به راځي په دین باندې، نو دین ځان کې راولئ. نو څوک چې آخرت دپاره نیکي کوي نو الله وایي په هغې باندې هغه دپاره زیاتوي. بیا د خلکو اعتراض وایي دا خبره دا مسله د ځانه جوړه کړله. د هغې جواب کوي که دې پیغمبر د ځانه داسې مسله جوړه کړې وی موږ به د ده په زړه باندې مهر لګولی وی. او دویمه خبره فإن یشاء الله یختم علی قلبک، یو خبره بله کوي تسلی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خلق به لګیایي زه ستا زړه کلکوم، باطل ختموم، حق ثابتوم. الله د سینو په رازونو باندې پوهیږي. ورپسې بیا وی که الله په دنیا کې خلکو لا رزق زیات کړی وی نو د خلکو به فسادونه کړي، لیکن الله رب العزت په یو خاص اندازه باندې د خلکو له ورکوي. بیا د باران خبره کوي. الله رب العزت په اختیار کې دي دغه دلایل د توحید دي. پیدایش د اسمانو د ځمکې، په دې کې د زنده سرو د خورولو، په دې کې د باران کولو، په دې کې د پسنو د راخېجولو، دا ټولې دلایل د توحید دي. من کان یرید حرث الاخرة نزد له فی حرثه، څوک چې اراده کوي په خپل عمل سره کرونده د آخرت نو زیاته داغه د پاره داغه په کرونده کې. څوک چې کرونده کوي د آخرت د پاره کوي، خپل عمل کوي چې دا په آخرت کې زه د دې ثمره به ماته میلاویږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی الدنیا مزرعة الاخرة، دنیا د آخرت د پاره د کروندې ځای دی. نو دلته کې چې څه کري نو هلته کې به ریبې، دلته کې دې نیک اعمال کړي نو هلته کې به د هغې اجرونه ثوابونه تا ته میلاویږي. دلته کې تا بد اعمال کړي نو هلته کې به د هغې سزا میلاویږي. دنیا کې دغه قانون دی چې څه کرې نو هغه به ریبې. ګنی چې چا کرل نو هغه جوار نشي رودی، جواری چې کرلی نو ګنی نشي رودی، غنمی چې کرلی نو وربشي نشي رودی، وربشي چې کرلی نو غنم نشي رودی، څه چې کرلی نو عقبه ریبې. نو من کان یرید حرث الاخرتی، څوک چې اراده کوي په خپل عمل سره هغه عمل کوي چې هغه په کار راځي په آخرت کې. حرث الاخره د کروندې د آخرت، د فصل د آخرت، د فیدې د آخرت. نزد له فی حرثه،
نو زیاتو منگا داغا دا پارا داغا پا کرونده کے داغا پا فصل کے داغا پا عجر و ثواب کے اللہ وی زیاتوالے ولکم دا عمل کرلے یو زی ولا بدلوم پلس دا عمل کرلے یو زی ولا بدلوم پا وسو باندے عمل کرلے یو او زی ولا بدلوم پا اویا سر باندے دا عمل کرلے یو او زی ولا بدلوم پا اخوا دا جاغی حساب نہ معلوم واللہ یضاعف لمن یشاء چا دا پار اللہ واری جو دا چا پا عمل کی چی اخلاص دیر جو اللہ غلط زیاد اجر ورکی ومن کان یرید حرس الدنیا نوتی منہا او سوک چی ارادہ کی کروندہ دے دنیا مال و متاع دا غواړي دا اراده کوي نوتیه منها ورکو اغل دا غینا نو دنیا ولا ورکو هو ماله فی الاخرت من نصیب نئی دا پارا پا آخرت کے صبرخا آخرت کی بتا صبرخا نہ ملاویگی نور زین کہ ماله فی الاخرت من خلاق صحیح سب ہے نہیں سب معمولی حصہ بیم نہیں خلاق ویلکی کی زڑے کپڑے تا آگا کپڑے چی آگا سڑے تی شوڑے جوڑے کیا بس بیاشلی گی الا لاس ولا وروڑی یشلی مالو فی الاخرت من خلاق آغا زڑا کپڑا داغی بمقدار بانی وہ تم نہ میلاوی گی سو سخا شوڑا ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین آیا ددی دا پارا شریکان شتے دا سے شریکان شرعوا لهم چاگی دین جوڑی ددی دا پارا شرعوا لهم چی جوڑی ددی دا پارا من الدین ددی نا ما لم یعظم به اللہ آغا چا اللہ حکم نہ دے کڑے اجازت نہ دے کڑے داغے دادی پا دنیا کی بعض خلق دی آغی دے چا سر تعلق دے آغا تعلق دے دینداری پا وجہ مائیں نہ دے بلکہ آغا دے شرک تعلق دے ناغا پیر سے بھی مشرک دے پخبلا بانیم دے شرک پلار روان دے نا آغا پیر سے آغا مولا سے آغا چی دتا کم سوت جائز کئی نو آغا دے جائز گنی کم چی والا آغا نا جائز کئی نو آغا نا جائز گنی بازی پکی وہ اتبا دا شنا کپڑا استعمال ہے بلا کپڑا بنا استعمال ہے نو دے چی کم صحیح استعمال ہے یو آغا شین ٹول باز تو اتبا زیادہ کپڑا استعمال ہے بلا بنا استعمال ہے یہ بیا دے آغا استعمال ہے دے نورو تا بیا دے ناجائز ہوئی دارنگے بازی ذکر اذکار و تا دا سخی چاگا غیر شرعی یو ذکر رازی لا معبود الا ہو نو بل یو سڑے دے بل یو دا شرک دعویدار دے دا شرک پلار بائیں روان دے ناوخ پلو موریدانو تا چوئنو یا سوئی یا معبود الا اللہ اللہ پا زیبانی یا وئی ناخل دا شرک خبری کے التکی دے لا معبود الا اللہ دا اللہ نسوا بل معبود نشتی بل مشکل کو شاہ نشتی بل پر ادرس نشتی او چتوے یا معبود الا اللہ اے معبود دا اللہ نسوا نو دا اللہ نسوا بل معبود تچغیو باسی او دا شرک کلمہ دا بیا پا یو خبر امانے پا معمولی یو ٹکی بدلولو سرا خبر دا یو زینا بل زیتا زی اگر مخی منگا ویلو اللہ رب العزت دے خلقو طویلی وقولو حتتن حتتن لفظ وائے دی التگی دا حتتن پزے بانے حنتتن شورو کو یو نونی پکی زیاد کو زیاد تبدیلی پکی نو کری صرف یو دا نون تبدیلی کرنا نون راوس پا منز کی والا کی خو دا ہاو دا طا پا منز کی نون نو حنتتن شو نو حنتتن بیا التگی غنم ہوتاوئی منگ غنم پکار دی ہوئی او حتتن التکیو دا زمنگ دا گناہونو معافی پکار دا او دل دگی خبر بالکل بدل شو پیو نون سر بدل شو نو التکی لا دے دل دگی دے یا ہوئی نو دا لا او دا یا کے التکی خبر دا شرک جوڑی گی
دغسې نور عادی رضی الله تعالی عنہ حاتم تائی زویو دے مسلمان شو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواله راغے نوے قرآن کریم کے اللہ رب العزت دا سویل لی چی اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون اللہ چی دے خلق اخپل پیران اخپل مولیان آگے ارباب جوڑ کر لی دا اللہ نہ سیوا. من خود اسی نہیں کری من خو اخپل استاز تا اخپل پیر تا اخپل مولا تا چتا رب نہ دی ویلی الہی و تا نہ دی ویلی خدای و تا نہ دی ویلی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا تپوسی تیو کو وی تاس تا چبا استاز پیر مولا سے جائز کول سب توین تاسو باغ جائز گنل ہو سچی باغ من کول اداغ بتاسو ناجائز گنل داسی وکنوا ویاو داسی خوا ویدیت الہ وی کنا. شریعت خدا اللہ کار دے پیغمبرم نشی کولے پیغمبر شریعت بیانی شریعت جوڑی نا شریعت دا اللہ دا طرف نراغل لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر لے داغی وضاحتی کر لے احکام ازان نہیں جوڑ کری. نو ام لهم شرکاؤ آیا ددی دا پارا شریکان دی دا سے شریکان شرعو لهم چی جوڑ کرے دی دا پارا من الدین دا دین نا آغا چی اجازت نہ دے ور کرے پاغی بانی اللہ ولولا کلمت الفصل کچری نوے فیض خبرہ دا فیصلے مخ کی شوی لقوزی بینم نخامخا فیصل بشوا وسط دی پا منز کی وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ یقیناً ظالمان ددی دا پار دے عذاب درناک درد ورکون کے عذاب دے. اللہ وی مخی میں فیصلہ کرلا دے خلق بانے چی عذاب رازی نو آگی کی بدم رنیٹر لگی دا دیل چی عذاب ورکوم نو دی دا باز اس خلق بداسی چی آگا بپکی پخپل مرگ بانے مرشی نو علت کی قیامت کی بولا عذاب ورکوم. اللہ دا فیصلہ میں دے خلق بارا کی کرلا دا باز خلق دا پار دا عذاب اور دا باز خلق دا پار دا رستو دا قیامت دا عذاب. نو باز خلق دا پار دا دنیا و عذاب دے و دا آخرت و عذاب دے او باز دا پار یوازی دا آخرت عذاب دے. دا فیصلی شوی دی کہ دا فیصلہ شوی نوے نو نن بانی پا دی بانی عذاب راوستے وے و دی بمی دا نظمکی نا پناہ کری وے. ولولا کلمت الفصل خبر دا فیصلی شوی دا کدا سی نوے شوی لقوزی بینم نو خامخا فیصلہ وشو دا دی پا منز کی وس. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ یقیناً ظالمانو دا پار دے عذاب درناک. تَرَى الظَّالِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا كَسَبُوا انہی بتو ظالمان لرا چی یرکا ان کی دہا غسنا چی دی کم کسب کر لیں وَهُوَ وَاقِعٌ بِهِمَا حال دادے چی وبال دا غیبا واقع کی دن کے پدی باندے. تَرَى الظَّالِمِينَ دید چی کم آمال نامد دی مخامخ کڑیشی ور کڑیشی لگا مخ کی تیرشیو دی بوئی مال حاضر کتاب لا یغادر صغیرت ولا کبیرت الا احصاها او دی عمال نامی لسشی دی خو ہر سر آگیر کرلی وڑو کی خبر آغٹا خبر آٹول ہر سب کی دی. وجدو ما عملو حاضرہ کم سچے دی عمل کرے آغا ٹول بحاضری. نو تر الظالمین مشفقین یرب کئی داغینا مما کسبو دو وجد آغینا چی دی کم کسب کر لیں آغا ٹول ہر سو پائے کلی کلی شوی نو دی با یریگی نو دا یر و فیدہ ور کئی نا وہو واقع بہم او دا وبال داغی چے واقع کی دن کے بھئی پدیبانے والذین آمن آکسان چی ایمان راولے عمل صالح کر لے فی روزات الجنات دی بھئی پا باغچو دا جنتونو کے دا جنت پا باغچو کی بھئی دی ولی ایمان راولے عمل صالح کر لے چاچی ایمان نشتی ناغ جنت تنشیت لے. لهم ما یشاؤون عند ربهم ددی دا پاربا آغا سی چی دی کم غاڑی ددی دا رب سرا ددی دا رب سرا باغار سے ملاویگی دا رب دا طرف نو ملاویگی دی با رب تا مقربی. ذالکا هو الفضل الکبیر دا کامیابی لو فضل دا اللہ لوئی دا لوئی فضل دا اللہ چی اللہ دے خلق لا مومنان لا مسلمانان لا دا شنہ ورکی.
ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، دا آغا سدی چی زیر ورکی اللہ بندگان اخپل لڑا کسانو چی ایمان راوڑی عمل صالح کر لیں، تاکم سے چی تیر شون دا زیر دے بشارت تے، ایمان دی راوڑی عمل صالح کر لیں نو جنت تبزے، نو اللہ وی دا زیر دے یبشر اللہ عبادہ، اللہ زیر ورکی اخپلو بندگان اللہ، بندگان دا اللہ سوک دی، اس کو دا کافرم دا اللہ بند دے، نا آغا بندگان چی آغا اللہ تا مقرب دی دا اللہ خوخ دی، چی دا آغی اضافت اللہ تا کی یہ پا تشریفی لحاظ سرا، شرافت پا لحاظ سرا، کہ بندگان خطول دا اللہ دی، خطول دا اللہ مخلوق دے، خب پا دے کی دا بازی اضافت چی کی گئی نو دا خوالی سڑی تو پو جوانی کی، عبادہ الذین آمنوا، بندگان دا اللہ کسان چی ایمان راوڑے عمل صالح کر لیں، قل لا اسألکم علیہ اجرا، وتوا نغوانم ستاسونا پدے بانے سبدلا، کہ دا کافر لگیا دی خبری کئی، نو وتوا ستاسونا پدے بانے سبدلا خو نغوانم، راشی خبر او مانائی، خبر او آورائی، دغرنگے مسلمانان کدین و مسلمانان ہم پخبل منز کے دا چاب پکی کدا تم کی گی چیو دے بچت سوگ واری، اللہ وینا وتوا لا اسألکم علیہ اجرا، نغوانم ستاسونا پدے بانے سو اجرت، الا المودت فی القربہ، مگر زچ غوانمانو مینا محبت غوانم پرشتہ دارئی کی، یو مینا محبت پرشتہ دارئی کی مطلب معاشرہ کے تاسو ہو سے گئی نو دیو بل سرا پخکلی طریقے بانے ہو سے گئی، پا مینا محبت ہو سے گئی، درور ولی پا لحاظ سرا ہو سے گئی، مومنان ٹول رونا دی، اور آشئی مسلمانان شئی نورونا شئی، دیو بل سرا پلوان شئی، مومنان خواہن خلقو، اللہ رب العزت صفت کے وَيُسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، دا مومنان آغا خلق دی چی آغا نور اللہ ترجیح ورکی پخپل زان مانے، اگر چی پخپل پلوگا کی پا تکلیف کی، اِلَّا الْمُوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، دوے معنی چاکرلا زستا سنا منم ستا سنا سوجت نغوارم ہو زما چی کم خاندان دینو داغی سر من محبت کوئی، دا پیغمبر چی کم خاندان دے اہل بیت تی یا سید چی ہوتا ہوئی، دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کم آل لے کم اہل بیت تی داغی سر من محبت کوئی، دا سو جنے کوئی دا دین دو جنے کوئی، وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً، او سوچے کئی نیکی نزد لہو فیہا حسنا، نزیاتو داغ دا پارا پاگے کی خواہش والے، آگے کی خوال نیکی اغل نور زیاتو مقیم ہوئے، من کانا یورید حرس الآخرت نزد لہو فی حرسی، ندلد کی وی من یقترف حسنتاً، سوچی گٹی نیکی، سوچی کئی نیکی، نزد لہو فیہا حسنا، نزیاتو داغ دا پارا پاگے کی خوال نیکی، ان اللہ غفور شکور، یقین اللہ دے بخون کے قدردان، اللہ قدردان دے، یہ اس دے معمولی کاری کرلے، معمولی نیکی کرلا، اللہ رب العزت زیادتی، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، چاچے دسرے برابر نیکی کرلا نو آغا بموینی، چاچے بدی کرلا آغا بموینی، نو چکلا نیکی کرلا آغا لگا کرلا نو اللہ رب العزت زیادتی نو دا حد دغرو نم زیاد اجر ورکی، نو کل اللہ وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی اتقوا النار ولو بشق تمرتن، او دا کجوری پنی ما ٹکڑا بانے ہوم چی دا جہنم نب بچاو رازی نزان بچ گئی، اتقوا النار اسپکا مگانا یا دا کجوری ٹکڑا بوزو سور کو نا دیت اسپک مو گورا، اللہ رب العزت قدردان دیکھا، دقا نیما ٹکڑا دی ورکڑا یا کجور دی ورکڑا، اللہ رب العزت دو حد دغرون مدارس اجر ورکی، دو حد دغرون اجر، اللہ رب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زیبان دو حد دغرون مدار اجر، جنازے لے صلی اللہ علیہ جنازے اکڑا واپس شو، بل سڑے دے آگا لار جنازے مکڑا بیا دا دفن پوری میسار شو، شکل دفن کڑے شو واپس را روان دے،
نو دی یو ته یو قیرات ملاویږي او دی بل ته دوه قیرات ملاویږي. تپوسو شو یا رسول الله دا قیرات چې شه دی وې دا د احد دغه مقدار ای او یهود غرب چې شه بینو سړی چې کله حالت کې لاړ شي وګوري نه هغه سړي ته پته ولګي دا څومره دی احد غر دی تقریبا 9 کیلومیټر کې پروت دی 9 کیلومیټر هغه وګد دی نو دومره اجر او ثواب 9 کیلومیټر چې وګوري نه څومره ځان دې کې سړی سوچ کوي پی کم ځنه کم ځای پوری جوړیږي نو دومره اجر الله رب عزت په دغه عمل باندې ور کوي دغه سينور نور ان الله شکور غفور شکور یقینا الله دې بخون کې پدې کې تقصیرات کیږي گناہوں کیږي الله معاف کوي الله قدردان دے. من کان یرید حرث الاخرۃ نزید له فی حرث سوچي غواړي په خپل عمل سره کروند د اخرت نو زیاتو داغه د پاره دا په کروند کې ومن کان یرید حرث الدنیا سوچي غواړي کروند د دنیا مال او متاع غواړي سامان غواړي نوتی منها نو ورکو اغله داغه نو مالو فی الاخرۃ من نصیب او نه به دغه د پاره په آخرت کې صحیح سا صبرها. ام لهم شرکاء آیا دې د پاره شریکان شتي شرعوا لهم دې ځان د پاره داسي شریکان نیولې شرعوا لهم من الدین چاغي جوړ کړل دې د پاره د دین نام عالم اعظم به لاغ چې الله اجازه نه دی ور کړی داغي ولولا کلمۃ الفصل کچرنه فیس خبره فیصله شوی لقضی بینهم نخامخ فیصله وشو د دې په منځ کې وان الظالمین لهم عذاب الیم یقین ظالمان دې پر دې عذاب درناک. تر الظالمین مشفقین مما کسبوا ان بت ظالمان لرا چې يرکون کې وای د هغه سره چې دې کم کسب کړل او هو واقع بهم او داغه و بال بواقع کې دونکې په دې باندې ولذین امنوا کسان چې ایمان راوړل عمل صالح کړل فی روضات الجنات هغه په جنت په جنت په باغچو کې وی لهم فیها لهم ما یشاءون عند ربهم د دې لپاره هغه چې غواړي به دې رب سره ذالک هو الفضل الکبیر دا کامیاب دا فضل لوی. ذالک الذی یبشر الله دا غسدی چې الله زیره ورکې په دې باندې خپل بندگان وا کسان ته چې ایمان راوړل او عمل صالحات او عمل نیک کړل. قل لا سلکم علی اجر او توان غوانم تاسو نه په دې باندې څه بدلا سو اجرت نه غوانم بدل نه غوانم تنخواه نه غوانم الا المودة فی القربى مگر لیکن زه چې تاسو نه غوانم من مینا محبت غوانم په خپل ولای کې زستاسو خپل ولی لټوم د خپل ولی هغه حق ادا کوم تاسو د جهنم نه راکاګم جنت طرف ته. ومن یغترف حسنۃ نو سوچي غټي نیکی نزيد له فیها حسنا زیاتو داغه د پاره پای کې خیسواله. ان الله غفور شکور یقینا الله دې بخون کې قدردان. الله رب عزت موږ قرآن سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا